سلامونه د سرسای یوټیوب چینل ته ښه راغلاست. نن موږ په دې اړه غږیږو چې د ښوونکو لپاره رواني روغتیا ولې اړینه ده. خو تر دې وړاندې چې پایلې کړو، تاسو زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب او زنګوله هم کلک کړئ چې تاسو ته زموږ ویډیوګانې له نورو لومړۍ در ورسیږي. راځئ چې پایلې کړو. زما نوم پوجا پند ده او له دریو کلونو را په دې خوا زه د انګلیسي ژبې ښوونکی یم او باور وکړئ چې دا مې درکړی د ښوونکي کېدل یعنې څه. موږ د ښوونکو په توګه له ورزده کوونکو، د ښوونځي مدیرانو، والدینو او نورو همکارانو سره ډېر راکړه ورکړه کوو. په هر حال موږ د ورځني پلان جوړونې او چمتو کولو کې دومره بوخت یو چې ان خپله روغتیا او هوساینه راڅخه هېره شي او پام مو ورته نه وي. زه راکړئ چې له تاسو یوه پوښتنه وکړم. مشهوره ده چې تدریس کولو کې باید له ځانه تیر شو. آیا غواړئ چې د خپل اضطراب او فشار کچه ټیټه کړئ؟ که ځواب مو هو وي، باید دا ووایم چې د ښوونکي په توګه تاسو زموږ د ښوونې او روزنې لپاره اړین یاست، خو ذهني او رواني روغتیا مو هم اړینه ده. نو په همدې اساس دلته څلور لاملونه دي چې تاسې ولې باید خپلې رواني روغتیا ته پام وکړئ. لومړی لامل، د ښوونکي استرس او فشار زده کوونکي ته لېږدول کېږي او د دوی د زده کړې چاپېریال باندې اغېزه کوي. هغه ښوونکي چې استرس لري کولی شي پر زده کوونکي او د دوی پر زده کړه باندې هم منفي اغېزه وکړي. یو خوشحاله ښوونکي مثبت انرژي خپروي چې زده کړې چاپېریال باندې مثبت اغېزه کوي، په داسې حال کې چې د یو استرس لرونکي ښوونکي شتون د زده کړې چاپېریال باندې منفي اغېزه کوي او د زده کوونکو د خرابو پایلو لامل ګرځي. دویم لامل، د زده کوونکي پرمختګ دی. یو مضطرب ښوونکي کولی شي د زده کوونکو پر رواني روغتیا باندې جدي اغېزه وکړي. څېړنو ښودلې هغه زده کوونکي چې د فشار لرونکي ښوونکو سره مخ کېږي ډېر د اضطراب او خفګان سره مخ دي او ممکن د فشار ادارې او پر وړاندې د مقابلې لپاره د سالم میکانیزم رامنځته کولو کې ستونزې ولري. دا کولی شي د زده کوونکو لپاره د منفي پایلو پراخه لړۍ لکه د کوښښ، تمرکز او د پاملرنې د کمښت لامل او همدارنګه د دوی د رواني روغتیا د ښه کېدو لپاره اوږدمهاله پایلې ولري. د خپل ځان د فشار کچه په ګوته کولو سره تاسې کولی شئ د زده کړې چاپېریال ته وده ورکړئ او هم د زده کوونکو ذهني روغتیا سره مرسته وکړئ. اړینه نه ده چې یو معالج شئ، خو تاسې باید رواني روغتیا مهارتونه او پوهې ته وده ورکړئ، د ځان پاملرنې تمرین وکړئ او د اړتیا په صورت شته ملاتړ څخه ګټه واخلئ. درېیم لامل، ستاسې فشار او اضطراب کولی شي چې د تدریس پر بهیر باندې منفي اغېزه وکړي. دا چې په اوسنۍ نړۍ کې ټکنالوژۍ پرمختګ کړی دی، نو زده کوونکي کولی شي چې د معلوماتو پیدا کولو او لټون لپاره ډېرې سرچینې وکاروي. خو بیا هم دا د ښوونکو مسؤلیت دی چې د معلوماتو پروسس کولو لپاره زده کړې مثبت چاپېریال رامنځته کړي. یوازې یو آرامه او له فشار څخه لرې ښوونکي کولی شي چې د مثبت او حمایوي چلند په ساتلو سره د زده کوونکو لپاره ډېر اغېزمن چاپېریال رامنځته کړي او دا له زده کوونکو سره مرسته کوي چې زده کړه کې د هوساینې او پر ځان باور احساس وکړي. وروستی یا څلورم لامل، فشار کولی شي ستاسې شخصي او مسلکي ژوند اغېزمن کړي. لکه څنګه چې دا د ښوونکو دنده ده چې د تعاملي درسونه رامنځته کړي، د برېښنایي زده کړې نوي پلیټفارم نمونه زده کړي، ټولګي مخته بوزي، ازموینه ته نمرې ورکړي او د درسونو لپاره پلان جوړ کړي، نو دا کولی شي چې د هغوی پر رواني روغتیا باندې اغېزه وکړي او د نامناسبې غصې، ګډوډۍ او د دوره اضطراب لامل شي. له دې موضوعاتو سره موږ په شخصي او مسلکي ژوند کې مخامخ کېږو. د ذهني هوساینې وده ډاډمنه کوي چې ښوونکي نه یوازې په ښوونځي کې بلکې په کور کې هم په خپل ژوند کې غوره اوسي. ګرانو ښوونکو، زموږ اصلي موضوع د ښوونکو او زده کوونکو لپاره د دوی رواني روغتیا ده او دا مهمه ده چې مسلکي ملاتړ وغواړئ او په منظمه توګه خپله رواني روغتیا معاینه کړئ، ځکه هغه ښوونکي چې تر فشار لاندې نه وي کولی شي د فشار څخه پاکه او سالمه ټولګي ولري. هیله ده اوس پوه شوي یاست چې د رواني روغتیا د ښوونکو لپاره څومره مهمه ده. که نورې پوښتنې لرئ، مهرباني وکړئ زموږ سره نیم ساعته آنلاین ناسته ونیسئ او د خپلو پوښتنو ځوابونه په وړیا توګه د تکړه مشاورین له لورې ترلاسه کړئ. دا چې ویډیو مو ولیدله، منندوی مو یو هیله لرو چې تاسو ته ګټوره تمامه شوې. که داسې وي، مهرباني وکړئ خوښې کړئ او له نورو ملګرو سره هم شریکه کړئ. ستاسې هڅونه او ملاتړ موږ ته انرژي راکوي او هڅه کوو چې نورې ګټورې ویډیوګانې هم درته چمتو کړو. تر بیا او بلې ویډیو چې ستاسو درانه چوپړ کې حاضرېږم، خدای پامان.